یاره ژوند ته بې له تا نه ودرېدل لکه مونځ ته بې اذانه ودرېدل محبت د ښکلو سره ته خبرې دښمنانو ته بې ځوانه ودرېدل سلامونه خوږو ستړي مه شي امیر بېقرار یم او دا وخت راغلی یم د رادم خیل تور چپر ته د عبدالرؤف تور چپري صاحب خواله نو غوښتل مې چې ستاسو دپاره د شعرونه ریکارډ کړم ښه شاعر دی راسره یې واورئ راسره اوسئ ډېره مننه چې تاسو موږ چې کوم دی په خپله کوم تاسو پیج دی په دې شیشه باندې موږ چې کوم دی د خلکو سره زموږ ته د ملاقات کولو موقع راکړه او سره مخامخ کړو نو د دې ډېره مننه ورکلی خو مونږ تا ته ویولی چې ته زمونږ کلي تور سفر لال شاه بابا ته راغلی او دلته زمونږ سره ناست یې یاره ډېره مزه مو واخیسته ډېره ښکلې علاقه ده نو چې څنګه مزېدار علاقه ده نو زه یقیني یم چې دغسې به ستاسو ښکلي او مزېدار شعرونه مې به دغه مینوال منتظر دي بالکل نه مې دا ښې سترګه رپېږي نه دا ګڅه سترګه نه مې دا ښې سترګه رپېږي نه دا ګڅه سترګه مودې شوې تېرې چې راغلی دې په زړه نه یم او هغه وطن دی سردرې دي هم هغه کوڅه دی هغه وطن دی سردرې دي هم هغه کوڅه دی فرق بس دا دی چې یا ته نه یې یا زه نه یم سپوږمۍ پناه شوله په غرونو بانګي بانګ وکړلو سپوږمۍ پناه شوله په غرونو بانګي بانګ وکړلو زه خو لا ویښ یم تور چپریا لا وده نه یم ډېر بېقرار صاحب دلته رشوت د هر جناب مرض دی دلته رشوت د هر جناب مرض دی همدا مرض خو لاجواب مرض دی او دا بل شعر دی مینه مستی او د جوبن خبرې مینه مستی او د جوبن خبرې دا په شباب کې د شباب مرض دی ډېر ښه دی دا بیا ووایه مینه مستی او د جوبن خبرې مینه مستی او د جوبن خبرې دا په شباب کې د شباب مرض دی او دواړه تارونه مې د زړه پرې کوي دواړه تارونه مې د زړه پرې کوي که د ستار که د رباب مرض دی او دلته رشوت د هر جناب مرض دی همدا مرض خو لا جواب مرض دی او غرور یې تن کې لکه وینه ګرځي غرور یې تن کې لکه وینه ګرځي د هر یو خان د هر نواب مرض دی او زه تور چپری چې دا ګل ګل غوړېږم زه تور چپری چې دا ګل ګل غوړېږم زما مرض ګلاب ګلاب مرض دی او دلته رشوت د هر جناب مرض دی همدا مرض خو لاجواب مرض دی څومره ښکلی مازدیګر دی څومره ښکلی مازدیګر خو تیارو د ماښام یې وړو څومره ښکلی مازدیګر خو تیارو د ماښام یې وړو رنګینې وې مست ګودر و خو تیارو د ماښام یې وړو بېقرار صاحب چا یو بل ته وړل ګلونه د سپرلي ډالۍ په لاس کې چا یو بل ته وړل ګلونه د سپرلي ډالۍ په لاس کې څوک د یو بل مرور و خو تیارو د ماښام یې وړو څومره ښکلی مازدیګر و خو تیارو د ماښام یې وړو چا د بام په سر مستي کړه چا په لارو په کوڅو کې چا د بام په سر مستی کړه چا په لارو په کوڅو کې خوږ په یو د بل نظر و خو تیارو د ماښام یې وړو څومره ښکلی مازدیګر و خو تیارو د ماښام یې وړو او دا یو اخري شعر ده نه د بام په سر ښکاره شوې نه د کور په دروازه کې روماني شعر ده نه د بام په سر ښکاره شوې نه د کور په دروازه کې لا خو پاتې په غرون مرو خو تیارو د ماښام یې وړو څومره ښکلی مازدیګر و خو تیارو د ماښام یې وړو یو جهان مننه ډېره مننه د وخت راکولو خوشحاله راته اوسئ